زړه ته داغ مه ورکوه ځان ته عذاب مه ورکوه زړه ته داغ مه ورکوه ځان ته عذاب مه ورکوه هر څوک یې وړ نه وي هر چاته ګلاب مه ورکوه ډېر ښه دی د کلي نجونو که زما په نوم پیغور درکوو د کلي نجونو که زما په نوم پیغور درکوو ته ورته وخانده موسکی شه ځواب مه ورکوه کنډر وطن خلک ړانده خلک کاڼه دي صیبه کنډر وطن خلک ړانده خلک کاڼه دي صیبه څه چې د خوښه وي کوئ حساب مه ورکوه دا خو زړګی دی څه د لوبو ګوډاګی خو نه دی دا خو زړګی دی څه د لوبو ګوډاګی خو نه دی چې روغ یو سي بیا یې بیرته خراب مه ورکوه دا بهسدوال دا لیونی دا شبګیرو ځپلی دا بهسدوال دا لیونی دا شبګیرو ځپلی دته د مینې ضرورت دی شراب مه ورکوه زړه ته داغ مه ورکوه ځان ته عذاب مه ورکوه هر څوک یې وړ نه وي هر چاته ګلاب مه ورکوه ډېر ښه دی بل غزل هم مینه وه شبګیرو که نشه وه چې ما ونه کړه مینه وه شبګیرو که نشه وه چې ما ونه کړه ژوند کې داسې کومه تجربه وه چې ما ونه کړه ستا لپاره مړ نه شومه پړ نه شومه څه نه شوم ستا لپاره مړ نه شومه پړ نه شومه څه نه شوم ووایه په ځان کومه نخره وه چې ما ونه کړه خدایه ګناهګار یم ما هره ګناه وکړه خو خدایا ګناهګار یم ما هره ګناه وکړه خو دې وړو خدایانو ته سجده وه چې ما ونه کړه ډېره مننه خدایا ګناهګار یم ما هره ګناه وکړه خو دې وړو خدایانو ته سجده وه چې ما ونه کړه زه په دې خوشحال چې زما لوفر لایق نه وه زه په دې خوشحال وم چې زما لوفر لایق نه وه دا جنۍ په دې رانه خفه وه چې ما ونه کړه جنګ جګړې لانجې کونجې مې هر څه شاته پرېښوده جنګ جګړې لانجې کونجې مې هر څه شاته پرېښوده صرف ستا له مینې نه توبه وه چې ما ونه کړه مینه وه شبګیرو که نشه وه چې ما ونه کړه ژوند کې داسې کومه تجربه وه چې ما ونه کړه ډېره زیاته مننه کوم بهسدوال صاحب چې څومره م ناستې کوو د بهسدوال شاعري نور هم خوند راپرېږدي نور ترې نه په عذابوي یو غزل درنه اورو ستا د خوښې غزل ښه په رښتیا به دې په ټوکو کې بایللی وي څوک ښه په رښتیا به دې په ټوکو کې بایللی وي څوک بیا د ژوند څه معنا له ژونده به دې تللی وي څوک ډېر ښه دی ته اوبو یو ډلې زما له خولې نه غږ نه وځي ته اوبو یو ډلې زما له خولې نه غږ نه وځي لکه د درد بلا چې ستونې نه نیولی وي غربته ما د انسانیت له دایرې مه باسه غربته ما د انسانیت له دایرې مه باسه یا به وژلی یم چا یا به مې وژلی وي ژونده تر اوسه به د ما غوندې لیدلی وي څوک ژونده تر اوسه به د ما غوندې لیدلی وي څوک چې جوړ له خاورو وي او کاڼی ګرځېدلی وي ژونده تر اوسه به د ما غوندې لیدلی وي څوک چې جوړ له خاورې وي او کاڼی ګرځېدلی وي څوک د فریزاتو ښار کې ستا بهسدوال داسې ښکاري بس لکه خاص د کوی کاف نشي راغلی وي دروغو ته خو دې فکر دی ډېره زیاته مننه کوم بهسدوال صاحب چې وخت دې راکړه خوږه شاعري دې راته وویله په دې دومره مصروفیاتو کې دې بیا هم راته نوې غزلې راډالۍ کړلې نو کور ودان وفا صاحب ستاسو د راتلو ډېر ممنون یو شکرګزار یو ځان مو په زحمت کو تر دغه ځای مو ځان راورسولو تاسې واقعا پښتو ادب ته ډېر کار کوئ درې داسې ځایونو ته ځئ چې هلته بلکل د تللو امکان نه دا صرف د پښتو ژبې ته کار کولو دپاره نو ستاسې حق ډېر زیات دی او موږ ستاسې حق نشو پوره کولی انشاءالله چې موږ درسره یو تاسو کار کوئ دوام ورکوئ ډېره زیاته مننه درنو ملګرو دغه ځوان شاعر نوښتګر شاعر
پرویز بهسودوال چې تاسې ته خوږه شاعري واورېدله د دې له ژونده خبر شوئ یو ځل بیا چې ستاسې خدمت ته حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم ما احمد الله وفا پرویز بهسودوال او شرافت ورور په دعاګانو کې یاد ساتئ د لوی الله په امان ښه وخت ښې شپې